سلام درنو لیدونکو زه سید سلیمان شنایم او تاسو د امریکا غږ آشنا ټلویزیون نه د نړۍ مهم خبرونه راپورونه او د افغانستان او سیمې اړوند تحلیلي مرکې هم ګورئ او اورئ. په داسې حال کې چې په ټول افغانستان کې افغان ځواکونو د عملیاتو او امنیت تامین کې د مشرۍ مسؤلیت په غاړه اخیستی، نظر تیر کال ته په همدې وخت کې افغان ملي ځواکونو د دې تیر اوړي په ماریبو کې 80% کې د مړینې کچه لوړه شوې ده. د امریکا د دفاع وزارت یو راپور کې ویل شوي دي چې د تیر کال د همدې روبې په پرتله سږ کال د امریکایي او ایتلافي ځواکونو د وژل کېدو کچه برعکس 60% ټیټه شوې ده. د دفاع وزارت په دې راپور کې چې پرون خپور شوی دی ویل شوي دي چې د مرګ ژوبلې لوړه کچه او د افغان ځواک د ناتوانۍ چې خپل ټپیان نشي ایستلی په مورال بیرته موقف نیونې او پر استخدام زیات اغیز درلودلی دی. بل خواته د یوې برېټانوي محکمې پوځي پلاوي پرون د تحقیقاتو وروسته خبر ورکړ چې د برېټانیې د سلطنت د ځانګړي ځواک یو عسکر په افغانستان کې یو زخمي وسوال مخالف په نږدې فاصله کې مخامخ په سینې ایشتلی دی، وژلی دی. د څارنوالانو په وینا دغې عسکر خپلو ملګرو ته ویلي و چې خبر اوسي چې ما چې دغه شخص د ژنیو د موافقې نه سرغړونه کړې ده، خو چې چاته یې ونه وی. د محکمې پوځي پلاوي فیصله صادره کړه چې دغه کمانډو عسکر چې یوازې په ای توری یا معرفی کړی دی، د 2011 میلادي کال په سپتمبر کې په هلمند ولایت کې د یو نه پیژندل شوی شخص په وژنه کې ګرام دی. څارنوالانو ویلي دا پیښه په هلمند کې هغه وخت رامنځته شوې وه چې کله دوه وسلوالو یاغیانو په برټانوي پوځي قرارګاه حمله وکړه. دا ګرام ګڼل شوی عسکر به د دسمبر په 6مه نیټه محکوم شي او تر ټولو سخته سزا به یې عمر بند تېرولي. بلخواته پاکستانی طالبانو پرون د جمعې په ورځ یعنې خپلې ډلې دپاره د نوي مشر سخت دریزه مشر ملا فضلالله د ټاکنې وروسته خبر ورکو چې دوی به د حکومت پر ضد خپل انتقامي بریدونه سنبال کړي. د طالبانو د شورا مشر عصمت الله شاهین چې په ویډیو کې ګورئ د یو نامعلوم ځای نه په خپره شوې ویډیو کې وایي چې د اکثریت رایو وروسته یې مولانا فضلالله خپل نوی مشر تعین کړی دی او شیخ خالد حقانی یې د پاکستاني طالبانو د تحریک دویم مشر وټاکو. شاهین په دې پښتو ژبه ثبت شوي وینا کې وی د خپل قربانیو قوت مندنې او یووالی یادونه کوي او وی په پاکستان کې به د خپل سر په بدل کې شریعت پلی کوي. شاهین په څرګندو ټکو وی چې د طالبانو اساسي هدفونو کې په پنجاب ایالت کې د اردو او حکومتي ادارو ترڅنګ د سیاسي قدرت اصلي مرکز چې د صدر اعظم نواز شریف دفتر دی هم هدف وګرځي. شاهین وی د پاکستان حکومت په قبایلي سیمو کې د ډرون یا بي پیلوټ الوتکو د بمبارد په اړه پوره معلومات درلودل. او د صدر اعظم نواز شریف تر ټاکنې وروسته تر اوسه پورې د پاکستانی طالبانو او حکومت ترمنځ هیڅ ډول د سولې رسمي خبرې نه دي پیل شوي او د فضل الله د واک ته رسېدو سره داسې نښې څرګندې شوي دي چې په دې مخکې له مخکې بې ثباته سیمه کې به تاوتریخوالی لا زیات شي. درنو لیدونکو په تیرو لسو کلونو کې د مخدره موادو سره د مبارزې د پالیسیو ستراتیژیو او اقداماتو د ارزونې راپور چې نن خپور شوی دی ښیي چې افغان حکومت د مخدره موادو سره په مبارزې کې ډېرې لاسته راوړنې درلودلې، خو د کوکنارو د کښت کار په ختمولو کې پاتې راغلی دی. رحیم ګل څاروان د دې راپور مهم ټکي راټول کړي دا په ګډه اورو. د کرو کښت د ورکولو له پاتې راتلو ور اخوا راپور افغان حکومت د مخدره موادو د قاچاقبرو د نیولو د مخدره موادو په ضبط د معتادینو په درملنه کې بریالی ګڼلی دی. راپور چې د یو این او ډی سي په ملتیا برابر شوی ښیي چې په څلورو ولایتونو کندهار، اروزګان، فراه او هلمند کې د تیرو لسو کلونو 72% کې د کوکنارو کښت شوی دی. دا هغه ولایتونه دي چې چارواکي د کوکنارو د کښت زیاتېدو لامل نامني ګڼي. د مخدره موادو د فعالیتونو د ارزونې راپور چې په کابل کې د مخدره موادو د وزارت او یو این او ډی سي چارواکو خپور کړ ویل شوی چې د افغانستان د جی ډی پي 4% کې برخه ناقانونه عواید تشکیلوي. راپور وایي په تیرو لسو کلونو کې د مخدره موادو د قاچاقبرو او موادو د نیولو په برخه کې څه باندې 3000 قاچاقبر یوازې په 2012 میلادي کال کې نیول شوي دي چې له دغې ډلې 1500 لوی قاچاقبر دي. راپور د معتادینو درملنې په برخه کې د افغان حکومت اقدامات ستایلي چې معتادینو درملنه له 1% نه 15.9% ته لوړه شوې. په دې ترتیب په هر کال کې په افغانستان کې نږدې 1000 معتادین تر درملنې لاندې نیول کیږي. خو راپور د معتادینو د مخدره موادو د استعمال د مصرف په اړه اندېښنه ښودلې. 300 میلیونه ډالر هر کال معتادین په مخدره موادو لګوي.
راپور وای افغان حکومت و اتیا فیصده خلکو ته همه پوهاوی رسولی دی. له مخدره موادو سره د مبارزې وزارت مرستیال هارون رشید شیرزاد وویل دوی د پالیسۍ او ستراتیژیو بیا کتنه کړې ده او راتلونکي ته به هغه نیمګړتیاوې ډکوي چې په تیرو لسو کلونو کې لرلې دي. د نشه یي توکو پر ضد د نشه یي توکو د کنټرول ملي ستراتیژي مرو شوه او موږ د نوي مبارزې لپاره اماده یو. لس کاله تیر شول، بنسټونو باندې موږ کار وکړ، په اسنادو باندې موږ کار وکړ، په ظرفیتونو باندې موږ کار وکړ او دغه نتیجه تر اوسه پورې د موږ د دې هلو ځلو وه. راتلونکي مبارزه د راتلونکو څو کلونو لپاره موږ د نوي رویشونه هم په لاره کې اچوو. د ملګرو ملتونو له مخدره موادو او جرمونو سره د مبارزې ادارې بیا د افغان حکومت لاسته راوړنې مهمې وګڼلې او د تحول په لسیزه کې له مخدره موادو سره د مبارزې د لاجدي کولو ټینګار درلود. د یونیو ډي سي استازي وویل افغان حکومت سره باید په دې مبارزه کې لا زیاتې مرستې وشي، خو د یونیو ډي سي په وینا اداري فساد لا هم له مخدره موادو سره په مبارزه کې لویه ننګونه ده. د افغانستان د حکومت هڅې د قدر وړ دي. له یو لوی ګواښ سره چې د مخدره موادو مبارزه مخه ده، هغه په هیواد کې د زیاتو په فساد ککړو ادارو شتون دی. دا مبارزه په یوازې سر افغانستان نشي کولی، بلکې سیمه ییزې همکارۍ ته اړتیا لري. خو له دې لاسته راوړنو تر څنګ د کوکنارو د کر او کښت په اړه د یو این او ډي سي نوې سروې چې ژر به خپره شي، په افغانستان کې د کوکنارو په کر او کښت کې زیاتوالی ښودلی دی. که څه هم نوې سروې نه ده خپره شوې، خو د مخدره موادو د وزارت مرستیال وویل دا زیاتوالی چې د کوکنارو په کر کې راغلی دی، دا دې معنا نه ورکوي چې افغان حکومت بریالی نه دی. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل. او چې کله په افغانستان کې د مخدره موادو د کښت د له منځه وړلو او قاچاق مقابل کې د مبارزې خبره یاده شي، نو اکثره داسې ویل شوي دي چې امریکا باید په دې برخه کې زیات څه کړی وی. همدا تېره اونۍ د امریکا یوې معتبرې ورځپاڼې په خپل راپور کې ویلي دي چې د جمهور رئیس اوباما حکومت په افغانستان کې د مخدره موادو او قاچاق په وړاندې ستراتیژي هم ناکامه شوې چې په 2009 میلادي کال کې د عملي کېدو هوډ کړی و، خو ولې په دې مبارزه کې د ښکېلو غاړو زیات رضایت نه دی ترلاسه شوی؟ په دې اړه به نن په افغانستان کې د مخدره موادو سره د مبارزې د وزارت مرستیال چې په خبر کم تاسو نوم واردو هارون رشید شیرزاد صاحب نظر واخلو چې د کابل په سټوډیو کې موږ سره ده. شیرزاد صاحب تاسو ته سلام وړاندې کوم. چون وخت ډیر کم دی، غواړم پوښتنې زر مطرح او تاسو مشخص جواب واخلو. چیرته چې د دولتي حاکمیت کمزورې شي په افغانستان کې، نو یو مشهور دلیل په کې همدا ویل کېږي چې په داسې سیمه کې امنیت نشته دی. په دې معنا چې د دولت حاکمیت نشته دی، نو ځکه راپور کې ویل کېږي چې په ځینو سیمو کې اویا سلنه تقریبا کوکنار او نور مخدره موادو کښت کېږي. فکر کوئ همدای دلیل دی؟ ډېره زیاته مننه ټول لیدونکو ته او تاسو ته سلامونه. اصلا د معلوماتو بل خوا اړول اصلي ستونزه ده. کنه موږ خو څنګه راپور کې ذکر شوی و، نن ما خپله بیانیه کې هم وویلې چې د افغانستان حکومت او یا هغه ټول تمویل کوونکي که د هغه د امریکا په شمول وي، لاسته راوړنې موږ ډېرې زیاتې لرو او هغې معلومات ما نن ورکړل چې تقریبا د درې زرو قاچاقبرانو هغه نیول و او د معتادینو د تداوی ظرفیتونه لوړول و او هغه ټولې برنامې او پالیسیانې دا ټول معلومات ما نن ورکړل. مګر یو څه چې حقایق وي او واقعیتونه وي هغې نه څوک سترګې نشي پټولی. د امنیت مسله جدي مسله ده په افغانستان کې او په ټولو ولایتونو کې موږ دا مشکل نه لرو. په بعضې ولایتونو کې ډېره کمه فیصدي کرل کېږي چې هغې لپاره موږ ډېر تشویش کې نه یو. فقط هغه څلور ولایتونه چې دي د امنیت له نظره ډېر بالکل. اجازه راکړئ زه دې ستاسو خبرو ته بیرته راځم، اخره کې به په تفصیلي تاسو نه یو ایسایم واخلم. په دې اړوند باندې په خپله د مبارزې په اړوند باندې دومره مبارزه شوې ده که نه ده؟ اصلا خو بحثونه پې زیات شوي دي، غونډې پې زیاتې شوي، کنفرانسونه پې زیات شوي. بالاخره همدا اوس د مخدره موادو سره د مبارزې په څه ډول یوې ستراتیژۍ عمل کوئ تاسو همدا اوس برحاله؟ موږ خپله د نوې ستراتیژي چې په کار پوه کې په مختلفو مواردو کې موږ کار کوو. مثلا د انډولي ژوندانه په برخه کې هغه دهقانان چې په د کوکنارو په کښت باندې د دوی فامیلونه او دوی اتکا کړې متکي دي، په دغې برخه کې موږ خپل شاخصونه ځان ته ټاکلي دي. د تنفیذي قانون یا د قاچاقبرانو په ضد مبارزه او همدغسې هغه سیمه ییزه همکاري او عامه پوهاوی د معتادینو تداوي خپله
د خي حکومتداري عنصرونه دغه ټول د سختارونه او جوړښتونه او د هغوی د ظرفیتونه دغه ټول موارد مونږ په بر کې نیولې دي چې په دغه ټول مواردو کې باید مونږ موازي مخته لاړ شو. داسې نه چې په یو برخه کې مونږ ډېره لاسته راوړنه ولرو او نورې برخې مونږ نه پاتې وي. یعنی ستاسې تاکید دا دی چې دولت باید په ټولو برخو باندې په مساوي او متوازنه وخت کې حرکت وکړي. پوه شوم، دا جواب مې واخیست. مننه. یو لوی انتقاد چې په تېرو کلونو کې د همدې مبارزې اړوند یاد شوی دی، شیرزاد صاحب، هغه دا دی چې وایي د مخدره موادو قاچاق او فالان شاوخوا 4 میلیارده ډالره په دې عمل باندې مصرفوي. دا رالی چې افغان دولت او نړیواله ټولنه به د محدود میلیونونو ډالرو بودیجه ورته لري. که داسې اوسي، د بزګر د قناعت دپاره تاسو څه امتیاز لرئ چې به د کوکنارو بنګو د کښت نه هغه منع کوي؟ هغه بزګران چې هغوی واقعا د غربت له وجې دغه نامشروع او ناقانون عمل کې دخیل دي، حکومت د افغانستان حکومت او نړیواله ټولنه حتما باید هغوی ته د انډولیز ژوندانه یا د بدیل اقتصاد زمینې مساعدې کړي. مګر هغه قاچاقبران چې هغې د لالچ او د ډیرو پیسو لپاره په دې عمل کې دخیل دي، هغوی ته مونږ د تنفیذ قانون پالیسی په واضح ډول سره ډېر ترتیب کړی ده او هغوی نیول شوي هم دي. مونږ د راتلونکي روشونو باندې چې ما نن خبرې وکړلې د اړوند وزارتونو سره، د زراعت، د کرنې وزارت سره، د کلیو پراختیا وزارت سره، نور وزارتونو سره باید جدي مونږ کار وکړو تر څو چې دوی ته د انډولیز اقتصاد زمینه مساعده کړو. بله، شیرزاد صاحب اجازه راکړئ یو 500 ثانیې لرو. هیله ده چې هغه خپله احصایه ما سره اوس شریکه کړئ. دغه وروستی راپور دا و چې 21 ولایتونه د دې کښت نه صفر شوي دي. اوس دا فیصدي څومره ده او په کومو سیمو کې فکر کوئ چې لا هم دغه ګواښ موجود دی؟ درې ورځې وروسته، څلور ورځې وروسته به تاسو ته هغه ټول ارقام مونږ په لاس درکړو او دا به له وخت نه مخکې وي که تاسو ته زه هغه ارقام تاسو سره اوس زه شریکم. مګر په مشکل، اساسي مشکل چې مونږ لرو هغه په دې څلورو ولایتونو کې دی چې هغه هلمند، قندهار، فراه او اروزګان دی. او مونږ په راتلونکي ستراتیژیانو کې دغې ولایتونو ته مونږ د مختلفو اړخونو نه په دې باندې تمرکز کوو، هم د بدیل معاش او کندهار کې مونږ د خپل برنامه تیر ورځو کې اعلان کړل او ډیر زر به مونږ په څلورو برخو کې لکه د ستراتیژي په اساس مونږ تاسو ته خپل لاسته راوړنې وښیو. هارون رشید، شیرزاد صاحب، کورم ودان چې زموږ بلنه منلې وه، مونږ هم ستاسې د دې تازه راپور ته سترګې په لار اوسو. کورم ودان. درنو لیدونکو، د آشنا تلویزیون د فیسبوک په پاڼه مو په افغانستان کې د تیرو 10 کلونو په موده کې د مخدره موادو او کوکنارو د کر او مخنیوي د مبارزې په اغیزو باندې پوښتنه مطرح کړې ده. اکثره دوستانو داسې یادونه کړې ده چې 30% کې کمی راغلی، خو نعمت الله انعام د ننګرهار نه په خپل پیغام کې لیکلي دي چې دا ناکامه مبارزه ده، ځکه په کروندو باندې داسې دواګانې له هوا څخه پاشل شوي دي چې له ګټې یې تاوان زیات دی. مرضونه یې نورو فصلونو ته رسېدلي دي او د خلکو ځمکې د نورو فصلونو څخه هم وتلي دي. په همدې نیوکو که او انتقادونو لړۍ کې اسماعیل جابرزی خپل ځای نه دی مشخص کړی، خو په خپل پیغام کې به لیکلی دي چې تر اوسه پورې خو د کموالي په ځای زیاتوالی راغلی. داسې ځایونه شته دی چې دولت یې مخه نه نیسي او ترې رشوت اخلي. د حکومت چارواکي په خپله قاچاق کوي او استعمال یې هم کوي. درنو لیدونکو، دا د یو شمېر لیدونکو نظرونه وو چې وام اورېدل. هیله ده خپلې پوښتنې، تبصرې او نظرونه همیشه د آشنا تلویزیون د فیسبوک په همدې پاڼه کې چې ګورئ شریکې کړئ. ستاسو همکاري د امریکا غږ د خپرونو د ښه والي سبب کیږي. تر اوسه یې چې همکارم وایي، د دې نه هم ډېره مننه کوم. رازو نور مهم خبرونو ته. د آسیا پراختیایي بانک د مواصلاتي لارو د غځولو او جوړولو په هدف باندې د افغانستان سره 260 میلیونه ډالره کومک کړی دی. د افغانستان د مالیې وزیر د آسیا د پرمختیایي بانک له رئیس سره د دې موافقې د لاسلیک په وخت کې وویل چې دا پیسې به د یکاولنګ پورې د دریسوف د 178 کیلومتره سرک، د کرزندیوال نه تر چغچران پورې د لویې لارې د ابتدایي ارزونې او د کابل د القوي سرک د ارزیابۍ په برخو به مصرف شي. په عین وخت کې د آسیا پرمختیایي بانک رئیس د 2014 کال وروسته هم د افغانستان سره د خپل مرستو د دوام یادونه کوي. د مالی وزیر حضرت عمر زاخیلوال د افغانستان په بیا جوړونه کې د آسیا پرمختیایي بانک د مرستو په وجه د اغیز یادونه وکړه. وی د شمال نه تر جنوبه د وصل کېدو په وجه به افغانستان ته د ترانزیت له لارې زیات سهولت رامنځته شي.
خپل تاثیرات به بیا هم د افغانستان په اقتصاد باندې لري، د افغانستان په یو میټ کېدو یو ځای کېدو باندې به لري، د افغانستان مرکز چې د افغانستان په زړه کې پروت دی او نن سبا د هیوادوالو څخه لرې دی په خاطر د نبود د لارې یا د لوی لارې د نشتوالي په وجه دا به سره نږدې کړي. نو ډېره لویه مهمه ملي پروژې دي دواړه. د فواید عامی وزیر چې په غونډه کې ګډون درلودو ویلې د یادو شوو پروژو ډیزاین او طرحې تکمیلی شوي دي او د ژمي د پای ته رسېدو سره به دا پروژې عملا پیل شي. تر څنګ باید یاد شي چې د آسیا پرمختیایي بانک هم دا 220 میلیون ډالره کومک دا خو 815 میلیون ډالره کومک برخه ده چې د افغانستان د بیر غونې او مواصلاتي لویو لارو د جوړېدو او ترمیم په هدف د افغانستان لپاره ځانګړې کړې دي. بل خواته د افغانستان د بیا رغونې او جوړونې اړوند د امریکا ځانګړې څارونکې ادارې چې په سیګار مشهوره ده د افغانستان سره د امریکا د مرسته شوو پیسو د ضایع کېدو یادونه کړې ده. دې خبرې هغه وخت زیات د سرلیکونه جوړ کړل چې وایي سیګار په دې باور ده چې د امریکا د ولس مالیاتي ډالر ضایع شوي دي. د دې ادارې مرستیال جنرال وایس وایي که چیرته د امریکا یو ډالر هم ضایع شوی اوسي دا د امریکا د مرستو نه سوء استفاده ده او د هغوی دنده ده چې د امریکا د مالي کومک د ضایع کېدو مخه ونیسي. We came up with seven questions that we believed the agency should ask before they spend $1 of U.S. money. For example, we found a school that was being built in an earthquake zone that had brick sides, little bit of mortar in it, and a cement roof. That was very dangerous. If people were in there and an earthquake happened, it would collapse and possibly kill the people that were in there. د آشنا تلویزیون نه د ایوب خاورین سره د سیګار ادارې د مرستیال رئیس پوره مرکه سبا د آشنا تلویزیون نه خبرېږي. د امریکا غږ آشنا تلویزیون ستاسو نړۍ ستاسو په طریقه وړاندې کوي، نه یوازې د تلویزیون پر صفحو بلکې په فیسبوک کې د امریکا غږ آشنا تلویزیون پر پاڼې، په ویب سایټ کې د voanews.com/pakhto پر پاڼې، په ټویټر او د وی او ای افغانستان پر پښتو یوټیوب باندې د امریکا غږ آشنا تلویزیون تاسو ته نړۍ وړاندې کوي، هر کله او هر چیرې چې وغواړئ. د آشنا تلویزیون نه نړیوال خبرونه ګورئ. په داسې حال کې چې په ژنیو کې د ایران د اتومي پروګرام په هکله خبرو زور اخیستی دی، د امریکا جمهور رئیس باراک اوباما وایي هغه په ایران د اقتصادي بندیزونو د نرمولو طرفدار دی. د یوې لسیزې رئیس د ایران د اتومي پروګرام په هکله جنجال روان دی. د ایران او لویدیځ تر منځ د خبرو په هکله به نور جزئیات د خپل همکار آصف الکوزي نه واخلو چې همدا اوس په سټوډیو کې موږ سره دی. مهرباني الکوزي صاحب. سلامونه آشنا صاحب، تاسو ته او د آشنا تلویزیون ټولو لیدونکو ته. د امریکا د بندنیو چارو وزیر جان کیری اوس مهال په سویس کې دی او د نړۍ د مشرانو سره د ایران چې د ایران د اټومي پروګرام په هکله اندېښنه لري په لیدو کتو بوخت دی. ښاغلي کیری نن د شنبې په ورځ د اروپایي اتحاد د بهرنۍ پالیسۍ د مشرې کاترین اشتن سره د ایران د اټومي پروګرام په هکله د دویمې ورځې دپاره بیا خبرې وکړې او وروسته به دواړه د ایران د بندنیو چارو د وزیر سره هم خبرې وکړي. لویدیځ ډیپلوماتان هڅه کوي چې د ایران سره د دغه هیواد د اټومي پروګرام په برخه کې اختلافات یو څه راکم کړي او یوې موافقې ته سره ورسیږي. ایران بیا غواړي چې پر دغه هیواد باندې وضع سوي نړیوال بندیزونه نرم او ایسته سي، خو د نړۍ شپږ هیوادونه بیا د تهران څخه ډاډ غواړي چې دغه هیواد اټومي وسلې نه جوړوي. د امریکا ولسمشر باراک اوباما د ان بی سی تلویزیونی شبکې سره په امریکا کې ویل چې پر ایران باندې په معتدله توګه د بندیزونو د نرمېدو طرفدار دی. موږ کولی شو چې پر هغوی باندې یو څه معتدله نرمښت راولو، خو د بندیزونو په اصطلاح جوړښت به پر خپل ځای پاتې وي. همداشان اساسي بندیزونه به هم پر خپل ځای پاتې وي. که چیرې دوی د شپږو میاشتو په موده کې هغه غټ مسایل چې موږ یې غواړو حل شي حل نه کړي، تر څو موږ ډاډه شو چې ایران اټومي وسلې نه جوړوي او ځان شاته کړي، نو موږ به بیرته بندیزونه پر ولګوو. په عین حال کې د امریکا د بندنیو چارو وزیر جان کیری وایي چې اوس هم د ایران د اټومي پروګرام په هکله په خبرو کې مهمې خلاوې سته. ښاغلي کیری دغه څرګندونې وروسته له هغه نه وکړې چې ایراني انډول یې وویل چې د جمعې د ورځې په خبرو کې ښایي ابتدایي موافقه حاصله سي. کیری جنیو ته د رسېدو سره سم خبرې وکړې. هغه جنیو ته ناببره په سفر ولاړی او منځني ختیځ ته یې خپل سفر را لنډ کړي.
هغه د نړۍ د شپړو قدرتونو سره د ایران د جنجالي اټمي پروګرام پاکله د دویمې ورځې د پاره په خبرو بوخت دی، خو کیری ویل چې تر اوسه پورې هیڅ خبره نهایي سوې نه ده. زه غواړم چې پر دې باندې ټینګار وکړم چې اوس هم مهم مسایل شته چې حل شوي نه دي. ډیره مهمه ده چې دغه مسایل په سمه او بشپړه توګه مطرح شي. په عین حال کې د فرانسې د باندنیو چارو وزیر لارن فابیوس چې د جمعې په ورځ جنیو ته د خبرو دپاره ورورسېدی، د ایران د اټومي پروګرام په هکله یې په احتیاط سره خوشبیني څرګنده کړې ده. زه غواړم پر دې باندې ټینګار وکړم چې تر اوسه پورې هیڅ موافقه نه ده حاصله شوې. د روسیې د باندنیو چارو وزیر سرګی لاروف هم د ایران سره د موافقې په برخه کې خوشبیني څرګنده کړه. نوموړي چې په ماسکو کې خبرې کولې ویل چې د موافقې د ترلاسه کېدو تر ټولو مهمه مسله د دواړو خواوو په ارادې پورې اړه لري چې د یو څه نه تیر سي. یو مهم عامل په دې بهیر کې دا و چې زموږ ملګرو څه موده مخکې د یو پیشنهاد ملاتړ وکړ چې په لړ کې یې خبرې د پرله پسې او دوه اړخیزو اقداماتو پر اصولو بناوي، په دې معنا چې ایران د نړیوال اټومي انرژۍ او د ملګرو ملتونو د امنیت د شورا غوښتنې ومني او په عین حال کې نړیواله ټولنه پر ایران باندې د بندیزونو په نرمولو کې اقدام وکړي. کیری د سویس نه مخکې په تل ابیب کې د اسرائیلو د لومړي وزیر بنیامین نتانیاهو سره هم وکتل. نتانیاهو بیا غواړي چې د ایران اټومي پروګرام دی په بشپړه توګه له منځه یوړل سي. ایران ته داسې معامله برابره شوې چې په روانه پیړۍ کې یې ساری نه ولیدل شوی، خو نړیوالې ټولنې په دې کې تاوان کوي. دا یوه بده معامله ده او اسرائیل یې په کلکه ردوي. د یادونې وړ ده چې د ایران د باندنیو چارو وزیر جاوید ظریف د جمعې په ورځ وویل چې د نړۍ د شپږو قدرتونو سره د ایران د اټومي پروګرام په برخه کې په جنیو کې د جمعې د ورځې د خبرو وروسته د موافقې د رامنځته کېدو امکان موجود دی، خو وروستي معلومات دا دي چې جان کیری ویلي دي چې اوس هم د ایران د اټومي پروګرام د خبرو په برخه کې مهمې خلاګانې موجودې دي. د فرانسې د باندنیو چارو وزیر لارن فابیوس هم د فرانسې یوې راډیو ته ویلي دي چې اوس هم د خبرو په لومړي پړاو کې زیات شمېر خنډونه موجود دي. آشنا صاحب معلوماتو نظم په دې اړه یو نړیوال مهم خبر لرمه. د سوریې د یوې وسلوالې مخالفې ډلې غړي چې په ترکیه کې نن غونډه لري په دې غور کوي چې آیا د روغې جوړې په نړیوال کانفرانس کې ګډون وکړي که نه. د سوریې د ملي ائتلاف د عمومي شورا غړي هڅه کوي مطمئن شي چې د ژنیو په کانفرانس کې تر ګډون مخکې دا معلوم شي چې د سوریې په راتلونکي انتقالي حکومت تشکیلېدو کې جمهور رئیس بشار الاسد هیڅ ډول صلاحیت ونه لري. د همدې ائتلاف یو غړی وایي دوی به په ژنیو کانفرانس کې د ګډون کولو په اړه نن یا سبا نهایي تصمیم ونیسي. دا ډله داسې ګمان کوي چې روسیه یو رښتینی متحد نه دی او وایي په سوریه کې د څه باندې دوه کلن پاڅون د پیل څخه ماسکو د جمهور رئیس اسد ملاتړ کوي. او چینایي مشرتابه د یو مهم اقتصادي پالیسۍ چې اقتصادي اصلاحات یادیږي په اړه یې غونډه پیړه کړې ده. د چین د بهرنیو چارو وزارت ویان وایي د اړوندو استازو په ګډون د دې ځل غونډه به د چین د اقتصادي اصلاحاتو په راوستلو کې ډېر مهم نقش ولوبوي. د چین د کمونیست ګوند په دې ستر پلینوم کې چې د سخت امنیتي ترتیباتو لاندې په بیجنګ کې پیل شوی او د فیصلو په اړه یې زیات جزئیات لا نه دي خپاره کړي، ځینې راپورونه وایي حکومتي مشرانو داسې څرګنده کړې ده چې په چین کې کورني ستر شرکتونه چې په فساد او چاپیریال ککړوالي ملامت یادیږي رهبری په ټولو برخو کې د اصلاحاتو رامنځته کېدو دپاره د کورني لګښت زیاتېدو په ټولو اقتصادي چارو کې د نوښتونو د رامنځته کېدو غوښتنه کړې. د بیجنګ یو شمېر اوسیدونکي هیله څرګندوي چې که هر ډول اصلاحات راځي خو چې د دوی د ژوند سهولت پکې اوسي. په همدې اړوند باندې خبر ته دوام ورکوم. په چین کې د ډېرې مودې رئیسې حکومت هڅه کوي چې په صادراتو ولاړ اقتصاد په یو داسې اقتصاد چې د کورنیو مصارفو ولاړ وي بدل کړي. اوس داسې معلومیږي چې په دغه کار کې چین څه نا څه لاسته راوړنې هم درلودلې. هر کال د چینایانو شمېر چې د بیجنګ د تفریحي ځایونو نه لیدنه کوي ډېریږي. په سږنیو رخصتیو کې ژو د خپلې کورنۍ سره یو ځای د سیاچین د سیمې نه چې 1500 کیلومتره لیرې دی د مناسبې ښار او نورو تاریخي ځایونو د لیدو لپاره راغلی دی. اوس موږ رخصتی لرو، وخت لرو چې تیر یې کړو. موږ نوی موټر لرو او حکومت د لویې لارې پیسې هم نه اخلي. موږ کولی شو چې د رخصتیو لپاره پیسې وساتو. دغه ډیره هوسایي پیدا کوي. په چین کې کورنۍ لګښتونه ډیر سوي دي، خو بیا هم د غربي هیوادونو په پرتله دغه لګښتونه لږ دي. پا
په چین کې د مصرفونکو لګښتونه د دغه هیواد اقتصادي ودې نیمایي هم نه جوړوي، خو په امریکا کې بیا لګښتونه د اقتصادي ودې د درېمې برخې نه دوی برخې جوړوي. اقتصاد پوه سانګ هانګ وایي چې په چین کې کورنۍ شتمني کیږي او د موټر رانیول بیا د پیسو د مصرفولو نشه ګڼل کیږي. ډېر شمېر کورنۍ غواړي چې موټر راونیسي او کله چې د دوی دغه ضرورت پوره شي نو بیا سفر کوي، پیسې مصرفوي او د نورو خدماتو نه خوند اخلي. د اګست په میاشت کې په چین کې د پرچون خرڅلاو د 13% نه ډېر وو. په روان کال کې دغه کچه تر بل هر وخت ډېره وه. د ملي رخصتیو په ورځو کې 1.5 میلیونو سیلانیانو 1.3 میلیارد ډالر مصرف کړي دي. یو له لویو ستونزو نه دا ده چې په چین کې خلک تشویق سي چې په منظمه توګه پیسې مصرف کړي. پروفیسر سانګ وایي چې د کلیو او ښارونو ترمنځ واټن اوس هم په دغه لاره کې تر ټولو لویه ستونزه ده. مشکل په کلیوالو سیمو کې دی چیرې چې ایله اوس ټولنیز سیستم شکل نیولی او د مصرف کچه کښته ده. په چین کې حکومت هڅه کوي چې داسې پالیسي غوره کړي چې خلک تشویق کړي چې پیسې مصرف کړي. په دغه پالیسي کې د رخصتیو په ورځ د تیلو ارزانول او د لویو لارو پیسې د خلکو نه اخیستل شامل دي. لن لن د خپلو نورو ملګرو سره بیجنګ ته راغلې ده. دغه د دوی لومړی سفر دی چې د کور نه یې دومره لیرې کوي. دوی د پیسو د خرڅولو سره احتیاط کوي. موږ بل مقطې کار کوو، پیسې سپموو او د خپل خرڅ نه یو څه پیسې بچتوو او بیا سفر کوو. په روانې سوي میاشت کې چینایي چارواکي غونډه کوي او د 15 کلن اقتصادي پلان په اړه بحث کوي. دوی به په دې باندې غور وکړي چې لکه د نورو هیوادونو په څیر په چین کې هم کورنۍ لګښتونه په یو اقتصادي قوت باندې بدل سي. او هم داسې چې په ویډیو کې مو ولیده، په کابل کې د نجونو د فوټبال لیګ جوړولو په هدف باندې ټاکنیزې مسابقې پیل شوې دي. د افغانستان د فوټبال فدراسیون وایي چې په دغو سیالیو کې چې یوه میاشت به دوام وکړي 1400 لوبډلو ګډون کړی دی او په پایله کې به یې 10 غوره ټیمونه د نجونو د فوټبال لیګ ته لار پیدا کړي. د دغو مسابقو د ترسره کولو هدف د نجونو د فوټبال د لوبې پرمختګ او نجونو ته د ورزش زمینې برابرول دي. همداراز د دغو مسابقو څخه به 15 غوره لوبغاړي د نجونو د فوټبال ملي او 15 لوبغاړي به د ځوانانو لوبډلو ته وټاکل شي. د فانوس په نوم یوې لوبغاړي آشنا تلویزیون ته وویل چې پخوا ورته داسې زمینه برابره شوې نه وه او هیله منده ده چې وکړی شي په غوره لیګ کې ولوبېږي. هغه جنکۍ چې فوټبال ته علاقه لري او نشي کولی بل ځای کې اشتراک وکړي، بل لیګونو کې کولی شي، دې طریق نری شي او د هغوی دپاره ډېر ګټور دی. او ویل شوي دي چې د نجونو د فوټبال غوره لیګ مسابقې به د راتلونکي کال په پسرلي کې د غوره ټیمونو ترمنځ ترسره شي. ټول د حقیقت په لټه کې دي. د امریکا غږ د یوې باوري سرچینې په توګه نړیوال شهرت او اعتبار لري. برای آگاهی از خبرها هر کس به یک منبع معتبر نیاز دارد. د نړۍ په ګوټ ګوټ کې خلک په امریکا غږ د یوې ډاډمنې خبری سرچینې په توګه اعتبار لري. مردم اخبار جامعه جهان را می خواهند و صدای امریکا آن را در هر بخش فراهم می سازد. موثق، معتبر و جامع در زمان رسالت ده. او در آشنا تلویزیون در فیسبوک په پانه دزون و مهم مسائلو پاره منګه پښتنې مطرح کړې دي او ستاسو د نظر او تبصرو منتظر استو. تر څنګ څو شېبې وروسته که وخت ولرئ نو د افغانستان لپاره د آشنا رادیو خپله خبري خپرونه پیلئ. هیله ده چې ورته غوږ ونیسئ او ورپسې د خبرو اترو مهم پروګرام پیل کیږي چې کولی شئ ورته زنګ ووئ او خپلې پوښتنې ورسره مطرح کړئ او د ورځې په مهمې موضوع ورسره خپل ځان شریک وګڼئ. تر بیا پورې پښتو سپارو.